د خبري ټولګه کې د سولې په اړه د افغان هندوانو او سکانو نظر اخلو او چین ته د پاکستانو مرمنو د قاچاق په اړه مهم ریپورت لرو. په سار کې د خبرونو لنډیز. سولې لپاره تازه ګام. سرچینه وایي چې طالب مرکچانو د بهرنیو قواو د وطنو پر مهال ویش خپل دریز نرم کړی دی. قطر کې مذاکرات بیا پیل شوي دي. له چین سره د امریکا شخړه. د ولسمشر ترامپ له خبردارۍ سره سره چین له امریکا سره پر تجارت مذاکره کوي. پر چینایي اموالو د تعرفو زیاتېده نړیوال مارکیټونه بې ثباته کړي دي. او پاکستان د چینایانو لپاره د ودونو مارکیټ. چینایان پاکستانی میرمنې د واده په پلمه چین ته د جنسي کاروبار لپاره دی. دا او ډیر نور له موږ سره تعقیب کړئ. له مالټیا څخه مننه. زه احمد شکیب دوست یم. له یو لنډ دمې وروسته امریکایي او طالب مرکچانو نن قطر کې خپل مذاکرات بیا پیل کړي دي. سرچینه وایي چې طالبانو له افغانستان څخه د بهرنیو قواو د وټلو د مودې په غزولو کې نرمښت خوده ده. سیسی شنون کې وایي چې هند د قواو د وټلو لامل سخت اندېښنه لري. حکمت سروش پرې ریپورت لري. طالبانو ته نږدې سرچینې په قطر کې د امریکایي پلاوی او طالبانو ترمنځ د سولې په خبرو اترو کې د پرمختګ خبر ورکوي. دغه خبرې اترې چې پرون د روژې د لومړۍ ورځې په مناسبت درېدلې وې نن بیا پیل شوي. سیاسي شنونکي وایي چې په دې دور مذاکراتو کې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو پر وتلو اوربند او په پریکړه لیک کې د طالبانو پر رسمي نوم اسلامي امارات یا د طالبانو تحریک باندې خبرې اترې کیږي. خبرې په نظامی مسائل پورې اړوند دي. مثلا دا چې په څومره میاشت څومره وخت د بهرنی قوتونو د افغانستان څخه ووزي، په دې کې مونږ یو بلګه چې مینو هغه دا دی چې طالبان هم د سیاسیونو په څنګ کې خپل نظامی کسان راوړي دي، لکه ملا برادر او اوس چې ملا فضل د مذاکراتي تیم د معاون په صفت ټاکل شوی دی. د دې نه معلومیږي چې خبرې نظامی پړاو ته ډیر یعنی تمرکز لري. بلخوا د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد تیر ورځ هند ته تللی او هلته د هند د بهرنیو چارو وزیر سره په دوحه کې د افغان سولې په تړاو د روانو خبرو اترو معلومات شریک کړي. هند ژمنه کړې چې په نږدې وخت کې به له شکیلو اساسي شریکانو سره کار پیل کړي. سیاسي شنونکي وایي چې هند له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو پر وتلو اندېښمن دی. هند تشویش لري چې که دغه د سولې بهیر داسې مخکېځي چې د هندوستان ګټې په نظر کې ونیول شي، نو دا به په آینده کې ستونزې منځ ته راوړي. او یقینا هر څومره چې طالبان لاس بري، هغه زه په دې معتقد یم چې د پاکستان لاس بر دی د افغانستان په چارو کې، او دا باعث تشویش د هند ګرځېدلی دی. د افغانستان د سولې عالی شورا تمه لري چې د سولې لپاره روانې هڅې بالاخره بین الافغاني خبرو اترو ته لار پرانیزي. په قطر کې ورستۍ خبرې اترې د ډاکټر صاحب خلیلزاد او همدارنګه د طالبانو ترمنځ، مونږ هیله منو چې دا به د افغانستان د دولت او د طالبانو تحریک ترمنځ د خبرو اترو زمينه برابره کړي، او ترڅنګ مونږ هیله لرو چې په افغانستان کې د دایمي اوربن لپاره هم زمينه سازي وشي. له طالبانو سره د امریکای پلاویش په ژم دور مذاکرات تیر چهارشنبه پیل شوی. شغلی خلیلزاد ویلی چې له طالبانو سره په مذاکراتو کې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو پر وتلو، د ترهګرۍ پر ضد مبارزې پر ډاډ، بین الافغاني مذاکراتو او سرتاسري اوربند خبرې اترې کیږي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، کابل. د همدې خبر په دوام، نن په مشرانو جرګه کې د افغان هندوانو او سکانو استازي انارکلی هنریار می د پروګرام میلمنه ده. میرمن هنریار، سلام، په خیر راغلی. د سولې خبرې بیا تودی دي. هندوان او سکان په دغو خبرو کې څومره شامل دي؟ دلوی او بخون کې خدای په نامه سلامونه نیکی له تاسو ته د آشنا ټلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو او ریدونکو ته وړاندې کوم. طبعا چې سوله د افغانستان د هر وګړي اړتیا ده، او ټول په یو غږ سوله غواړي.
په افغانستان کې یعنی داسې خلک نه دي چې په دغه جګړو کې قرباني نه وي ورکړي او خپل عزیزان له لاسه نه وي ورکړي، خو بیا هم په یو غږ سوله غواړو. البته هغه مذاکرات چې د طالبانو ترمنځ او د امریکایانو ترمنځ په جریان کې دي او دوی هغه سلور اساسي مسایلو ته په پام کې نیولو سره په هغه کې خبرې کوي. خو په هر صورت باندې اجازه راکړئ چې دا پوښتنه زه تاسو ته بیا تکرار وکم چې تاسو څومره په دې خبرو کې شامل هستئ؟ البته تابع زمونږ نظر پوښتنی شوې دي او مونږ هم تیر ورځ چې د ولسمشر سلام ولیدنه درلود خپل اندېښنې مو شریک کړې چې د طالبانو په وخت کې هندوان او سکان سره ستونزې درلود، خاصتا په سلور ټیکو باندې مونږ راغلو چې یو مسله دا ده چې کله چې په افغانستان کې طالبان وو خو تابع طالبان ګروپ ګروپ او داسې ګروپونه هم وو چې اته زمونږ ګوردوارې ته یا درم سالون ته نه راتلل او مذهبي سمو کې ګډون کوله. خدای سي ګروپونه هم بو چې واقعا مونږ د تبيزونو سره مخامخ شو. اول دا چې متاسفانه مونږ د طالبانو په وخت کې خپل د مړو مراسم د نن د ګوردوارې نن یا هغه ساحن یا حویلی چې د ګوردوارا د حالت متر سره کوله چې واقعا یو ډیر دردون کې مسله ده. بل مسله دا چې هغه کسان چې مونږ یعنی زمونږ محدود کسان د طالبان په وخت کې په حکومتي کارونو باندې بوخت و چې د طالبانو په وخت کې په رسمي مکتوب د طالبانو ورک چې تاسو په امارات اسلامي کې حق نه لرئ چې کار وکړي، چې دغه د زمونږ هغه کسان چې د کار نه غوښه شوی و د دوی په سوانه کې ثبت او راجستر دي. مهمه بله مسله دا و چې مبن هنر یا چې دا ډیر مهم د زمونږ اندېښنې ښکاروي. اوس اجازه راکړئ چې دا پوښتنه وکړم چې مذاکرات روان دي، ستاسو سری کرخې د مذاکرات لپاره څه دي؟ البته بیل شکه چې مونږ غواړو چې زمونږ اتلس کلن هغه لاسته راوړنې چې لرو هغه باید حفظ شي. زمونږ فعلي نظام یا هغه جمهوري نظام جمهوري اسلامي نظام چې دا باید حفظ شي، چې په دغه هغه کې زمونږ اساسي قانون ده چې په دغه کې زمونږ ټول حقوق خوندي دي. څرنګه چې طالبان اخر وخت کې یو اعلامیه ورکړې و چې هغه ډیر د هندوان او سکان لپاره تبعیض آمیز اعلامیه و چې فرض مثال چې دوی نشي کولای چې مسلمانان سره اړیکې ولري یا دا چې دوی یو زیر خال ولګوي او په کور باندې زیر بیرقونه وي، دا هغه تبیزامي زیلامي او تطبیق نشه. یعنی تا بنزمون په دغه مسله کې اندېښنې دي او مونږ غواړو چې زمونږ اتلس کاله لاسته راوړنې دي باید په دغه مذاکراتو کې حفظ شي او دغه مذاکرات باید زر تر زره مذاکرات رسمي پیل شي او بین الافغاني وي. تاسو د اعلامیه خبره وکړه، ممکن وخت وخی چې دغه اعلامیه کله خبره شوه د چپاغي کې ځینې مسایل ته اشاره شوې ده. بل پوښتنه دا ده چې د سولې مشورتي جرګې له افغان حکومت دوختي چې د مرکچانو یو لست برابر کړي، آیا په دغه لست کې به تاسو استازي وي؟ البته په دغه هغه پیشنهاد چې د سولې مشورتي جرګې له خوا شو مونږ هم خپل یعنی خپل پیشنهاد په تیر ورځ کې چې ولسمشر سره ملاقات درلود دغه پیشنهاد وکړه چې که امکان ولري چې زمونږ د هندوان او سکان نه هم یو استاد په دې مرکچی پلاو کې اوسي چې زه په دې کې ضرورت بولم، ماوري نه ده چې ډیره مهم ده زموږ نظر. زیاته مننه کوم مېرمن هنریا ستاسو له توضیحات څخه. کور مو ودان، په خیر اوسئ. افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه، د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع. له مالټیا څخه مو ډیره زیاته مننه کوم. په وینزویلا کې د سیاسي کړکیچ پر سر د واشنگټن او مسکو د اختلافاتو په دوام د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو له خپل روسي سیال سرګی لاوروف سره په فنلند کې لیدلی دي. د دوړو هیوادونو جګپوړي ډیپلوماټان ټینګار کوي چې په وینزویلا کې د پوځي مداخله نیت نه لري. پومپیو خبریالانو ته ویلي چې وینزویلا کې دیموکراسي مهمه ده. مون خپل نظر څرګند کړ چې د وینزویلا ولس د هغه دیموکراسي لایق دی چې هیڅ بهرنی ډله یې ونه چلوي او یا یې په هیواد کې فوجي لاسوهنه وي، ځکه نو مونږ د کیوبایانو وتل غواړو، مونږ د ایرانیانو وتل غواړو او مونږ د روسي فوجیانو وتل غواړو.
په مقابل کې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ویلي چې په وینزویلا کې د امریکا هر ډول پوځي مداخله به ورانوونکې وي. د امریکا د ولسمشر اعلان چې د چین پر تجارتي اموالو تعرفې زیاتوي نړیوال مارکیټونه به ثباته کړي. بیجینګ ویلي چې له واشنگتن سره خپل مذاکراتو ته دوام ورکوي. روانه شخړه به نه یوازې پر تجارتي راکړو ورکړو بلکې پر نورو سیاسي موضوعګانو لکه د شمالي کوریا او ایران پر مسایلو هم سیوری وغوړوي. چیرې چې د ولسمشر ترامپ اداره د چین همکارۍ او ملاتړ ته محتاج ده. پام وکړئ د پیټسي د ریپورت پښتو ژباړې ته. تیره اونۍ چې د امریکا او چین تجارتي مرکچیانو په پیکین کې سره وکتل د چین چارواکي وایي دوی لا تر اوسه پورې هم دا پلان لري چې واشنگتن ته سفر وکړي چې د چهارشنبه په ورځ هم خبرو ته دوام ورکړي. د چین او امریکا د اقتصادي او تجارتي مذاکراتو په برخه کې موږ ټول پوهیږو چې د خبرو لس پړاوونه تیر شول او مثبت پرمختګ پکې راغلی دی. د تیر یکشنبه په ورځ ولسمشر ترامپ ټویټ وکړ چې ترجمه پورې به پر چینایي اموالو باندې چې ارزښت 200 بلیون ډالر ته رسیږي له لسونه تر 15% پورې وارداتي مالیه ولګوي. واشنگتن هم دا اوس هم د چین پر 500 بلیون ډالر اموالو چې امریکا ته صادروي تر 15% تعرفه لګولې دي. په مقابل کې پیکینګ د امریکا د 110 بلیون ډالر په ارزښت اموالو جریمه لګولې دي. I think the president is a little bit frustrated. فکر کوم ولسمشر ترامپ یو څه ناڅه خوشنۍ شوې دی ځکه چې په دې ډیره موده وتل چې یو موافقه تر سره کړي. لوی خواندای غوړي چې یو ډیره غوړه موافقه تر لاسه کړي. لبل پلوه هغه غوړي خپل پلویانو ته هم ووي وګوري زه د چین په مقابل کې ډیر کلک دریز لرم. دا ښکار چې د ترامپ ټویټ په نړیوالو مارکیټونو کې ناکراری او بې ثباتی منځ راوسته ده. کچېری دوی د ټاکل شوی وخت په پای کې یو ماهده تر لاسه کړي نو په کار ده چې دواړه خوې د خپل داخلي رائے ورکونکو رضایت هم په نظر کې ونیسي ځکه په چین کې به د خبرې ته د امریکا د غوښتنو په مقابل کې د تسلیمېدو په نظر وکتل شي. دواړه هیوادونه چین او امریکا د موافقې د کولو لپاره اقتصادي مکافات او انګیزه هم لري. څو دواړه هیوادونه د لاسلیک کولو د مراسمو لپاره په راتلونکو میاشتو کې له یو بل سره وکتلی شي. د ولسمشر ترامپ د ادارې لپاره د دې مسلې انګیزې له تجارتي ګټو نه ډېرې ورآخوا دي. یوازې امریکا دې ته سترګې په لار نه ده چې چین ورسره د شمالي کوریا د اټومي مذاکراتو په تړاو مرسته وکړي. امریکا له چین نه دا هم غواړي چې له ایران نه د تیلو اخیستل کم کړي. امریکا هڅه کوي چې په دې توګه پر ایراني رژیم فشار زیات کړي. نو پر دې سربیره نور مسایل هم شته چې امریکا د چین مرستو ته اړتیا لري. د تیر یکشنبه په ورځ شمالي کوریا خپل لارښود کیم جونګ اون وښود چې د بالستیک توغندیو ازموینه ګوري. لبل پلو واشنگتن پر شمالي کوریا د زیات نه زیات فشار کړنلار باندې عمل کوي او په دې کې د سختو بندیزونو تعامل په چین پورې هم اړه لري ځکه د شمالي کوریا ډیر مهم متحد او تضمین کوونکی هیواد دی. نسیم ستانزای امریکا غاښنا ټلویزیون واشنگتن. د سریلانکا د پولیسو سرپرست مشر ویلی چې پر کلیساګانو او هوټلونو ټول برید کوونکي یا وژل شوی او یا هم نیول شوی دي. په یو غږیز پیغام کې سی ډی وای اکرام مارتین ویلی چې ټول مشکوک کسان په لنډه موده کې پیژندل شوی دي. څونه مخکې د عیسویانو د اختر په ورځ پر هوټلونو او کلیساګانو اته چاودنې وشوې چې په ترڅ کې 1600 کسان وژل شول. د بریدونو مسؤلیت داعش ډلې اخیسته. د رويټرز خبري اژانس دوه خبريالان چې میانمار کې زندانی او لقایده خوشي شي ودی. دغه ژورنالستان د میانمار د ولسمشر د حکم لمخي له زورګونو نورو زندانیانو سره یو ځای خوشي شي ودی. خبريالان د رسمي محرميت قانون د ماتول العمل د محکمه له خوا په وکاله زندان محکوم شوی وو. هغه د پولیسو له خوا د لسو روهنګي مسلمانانو پر وژنې تحقیقاتي ریپورت جوړاو چې ولول شو. د ملګرو ملتونو عمومي منشي خبرداری ورکړی کده هیوادونو مشان لاس په کار نشي نو د اقلیم بدلون به ټول نړۍ ته ستر زیان واړوي. انټونیو ګوتریش ویلي چې د اقلیم بدلون اوسمهال یو مهم بحث دی چې باید ورته پام وشي. د ملګرو ملتونو په تازه ریپورت کې راغلي چې که ولسونه اقدام ونه کړي نو د خوړو او اوبو نه خوندیتوب او نورې طبیعي پیښې ممکن د اقلیم د بدلون له وجې رامنځته شي. ازو د امریکا سیاستونو ته د امریکا د استازو مجلس غړي نن له عدلي وزیر ویلیام بار سره د رابرټ مولر د ریپورت پر سر د روانو ناندرو په باب خبرې کوي. بلخوا د امریکا د ولسمشر خوانه مدافع وکیل مایکل کوهن
د دوشنبه پورې زنداني شو. په واشنگتن کې د سیاسي حالاتو نور حال له سمي الله جلالزي څخه اخلم چې د کانګرس ماډل لمخه نه پروګرام سره مل شوه. جلالزي صاحب د کوهن د زنداني کېدو او د رابرټ مولر د ریپورت په اړه د ناندرو تازه جزئیات څه دي؟ دوستاب سلامونه. لکه څنګه چې تاسو وویل، ټاکل شوې ده چې د امریکا د کانګرس د استازو د مجلس د قضایه کمیټې مشر نن د امریکا د عدلي وزارت له چارواکو سره وګوري. دوه مهم موارد چې دوی بحث پرې کوي، یو دا ده چې د امریکا د 2014 کال په ټاکنو کې د روسیې د مداخله په اړه د رابرټ مولر د بشپړ راپور د غوښتل کېدو پر سر جنجال و، بل دا ده چې لوی سرانوال د کانګرس د تیری اونۍ مجلس ته حاضر نشو. بلخوا د جمهور رئیس ترامپ پخوانی مدافع وکیل مایکل کوهن پرون زندان ته واستول شو. په د څو تورونه دي، اما مهم مورد دا دی چې د دوو میرمنو ته چې ادعا کړی ول جمهور رئیس ترامپ سره احتمالي اړیکې لري، د هغو د چپاتې کېدو په اړه دوی ته پیسې ورکړي او دی له همدې امله زندان ته استول شوی. کوهن د دوشنبه په سهار د نیویارخار شمال ویدیز خواته په 160 کیلومتری کې د اوتسول زندان ته چې جدي امنیتي نیول شوی ولیکدول شو. هغه زندان ته روانې دو مخ کې د خپل کور مخ ته خبريالانو ته وویل: هیله من یم کله چې زه له خپل کورنۍ او ملګرو سره بیا یو ځای کېږم، په دې هیواد کې به تعصب، بی عدالتي او درواغ نه وي. کوهن په واضح ډول خپل پخوانی رئیس ډونالډ ټرمپ ته اشاره کوله. هغه د جمهور رئیس شخصي مدافع وکیل او تر یو کال مخکې د ټرمپ د سازمان مرستیال وو. د هغه مالی سرغړونې، د ټرمپ د کمپاین او د روسیې ترمنځ د احتمالي اړیکو په اړه د ځانګړي تحقیقاتي کمیسون د مشر رابرټ مولر او نورو فدرال څیړونکو لخوا وموندل شوې. کوهن د مالیاتو څخه د تیښتې، کانګرس ته د درواغو د ویلو او د کمپاین د مالی سرغړونو په ګډون په نهو مواردو مجرم پیژندل شوی دی. هغه دا ومنله چې دوه میرمنو ته چې ادعا کوله له ټرمپ سره اړیکې لري، د چوپ پاتې کېدو په هدف د 280,000 ډالرو د ورکړې زمينه مساعده کړې ده. تر اوسه هم ډېر موارد پاتې دي چې باید وویل شي او زه د داسې ورځې په هیله یم چې رښتیا شریک کړی شم. جمهور رئیس ټرمپ او ډېرو نورو جمهوري غوښتونکو هڅه وکړه چې کوهن بدنومې کړي، هغه یې درواغجن وباله. هغه ډېر درواغ وویل. دا ډیره په زړه پورې و ځکه هغه یوازې د یو مورد په اړه درواغ ونه ویل. هغه وویل له روسیې سره هیڅ دسیسه موجوده نه و، او زه متعجب شوم چې ولې هغه په دې اړه درواغ ونه ویل، ځکه چې هغه کابو د هر څه په اړه درواغ ویلي. کوهن په فبروري میاشت کې د کانګرس په یوه استماعي غونډه کې خپلې تیروتنې ومنلې او د ټرمپ شاوخوا نورو کسانو ته خبرداري ورکړ. ډیرې هغه کسان چې د خاغلی ټرمپ ملاتړ کوي لکه څنګه چې ما په پټو سترګو وکړ، له داسې و برخلیک سره به مخامخ شي چې زه ورڅخه ځورېږم. د ټرمپ 15 پخوانی همکاران په مختلفو جرایمو محکوم شوي او یو شمیر نور د روان کال په اوږدو کې له محاکمه کېدو سره مخ دي. کوهن دویم کس دی چې درې کاله زندان کېږي. له هغه وړاندې د ټرمپ د کمپاین مشر پاول مانفورد په ونیم کاله زندان محکوم شوی دی. لوی څارنوال ویلیام بار هم کېدای شي د امریکا په ټاکنو کې د روسیې د مداخلې په اړه، د مولر د بشپړ راپور په اړه، د کانګرس د قضایه کمیټې احضار در رد او د مجلس د بې حرمتۍ له امله له ورته برخلیک سره مخ شي. بلخوا په سلګونو پخوانیو او اوسنیو څارنوالانو یو لیک خپور کړی او په دې لیک کې ویلي که جمهور رئیس ټرمپ ولسمشر نه وای، نو دی به د عدالت د مخنیوي په قضیه کې تورن شوی وای. که څه هم جمهور رئیس ټرمپ د 2016 کال د ټاکنو پر مهال له روسیې سره د سازش په تور نه دی تورن شوی، اما د رابرټ مولر په راپور کې ویل شوي دي چې څو داسې موارد شته چې ممکن جمهور رئیس ټرمپ د عدالت مخه نیولې وي. دوست صاحب ډېره زیاته مننه کوم. خیر اوسې. بیا هم خراغلاست اوس مو پاکستان ته بیایو. په ورستیو میاشتو کې سلګونه میرمنې او نجونې له پاکستان څخه چین ته قاچاقي شوې دي. هغوی د واده کولو په پلمه د نارینه لخوا چین ته بیول کیږي. نور حال برېښنا او مرخیل نه اخلم چې د خبر په مرکزی خونه کې د برېښنا جانې ځینې وایي چې پاکستان د چینایانو لپاره د ودونو په مارکیټ بدل شوی دی. حکومت او د بشري حقونو څارنه څه وایي؟
شکیب جان، د بشری حقوقو نړیوال سازمان یا هیومن رائټس واچ چین ته د پاکستانی نجونو د قاچاق په اړه اندېښنه ښودلې، او د پاکستان د پلټنو مرکزی ادارې اف ای ای په پنجاب ایالت کې د هغو چینایي وګړو په ضد عملیات ګړندي کړي چې د ودونو په پلمه پاکستانی نجونې چین ته د جنسي کاروبار لپاره قاچاق کوي. چارواکي وایي په لاهور، فیصل آباد او ګوجراوالا کې اته کسان نیولې دي چې یوه پکې یوه چینایي ښځه ده. مقدس اشرف یوازې 14 کلنه وه چې کورنۍ یو چینایي وګړي ته واده کړه. پنځه میاشتې وروسته مقدس بیرته هیواد ته میندواره ستنه شوه او د خپل میړه نی چې د هغې په وینا وهله او ټکوله یې د طلاق غوښتنه وکړه. چین یو چټل هیواد دی. دلته په پاکستان کې به ویل مونږ به دې هر خواهش پوره کړو، بازار ته به زید سودا پیسې به درکوو، خو هیڅ داسې نه وو، حتی ډوډۍ لا نه راکوله. د بشري حقوقو فعالان وایي مقدس د هغو سلګونو عیسوي مذهب نجونو څخه یوه ده چې له پاکستانه چین ته قاچاق شوي دي. منځګړي په شدت کار کوي او آن د کلیساو مخ ته ولاړ وي چې د چینایي وګړو لپاره ناوې پیدا کړي. ځینې بیا د خپل هدف لپاره عیسوي ملا ته پیسې ورکوي. کورنۍ هم په زرګونه ډالر اخلي. اسی سانو پیسې پوسې د کوی لالچ مونږ هرڅ نه وکړې. مونږ ته د هغوی لخوا پیسې هم نه دی راکړل شوی. مونږ یوازې باور درلود چې خپل لور ته مو د ښه ژوند لپاره یو فرصت برابر کړي. مونږ د دې ډول چلن تمه نه لرله. د پاکستان د پنجاب ایالت د اقلیتونو او بشري حقوقو وزیر اسلام اګوستاین په دې انساني قاچاق کې د چین حکومت ګرم بولی. زما په نظر دا انساني قاچاق دی او د چین حکومت په دې کې مسؤل ګڼل کیږي. کچیري وګړي دا کار کوي، دغه چینایي وګړي د عیسویت سره هیڅ کار نشته. دا ودونه ټول درواغ دي او قانوني مشروعیت نه لري. هلکان د عیسویانو په توګه ښودل شوي، خو عیسویت ته نه دي اوښتي. ګوجراوالا د لاهور هغه ښار دی چې په ځانګړي توګه پکې دلالان نجونې په نښه کوي. د عیسوي فعال سلیم اقبال په وینا په تیرو میاشتو کې سل نجونې له دې ښاره چینایي وګړو ته واده شوي دي. په اسلام آباد کې د چین سفارت تیره میاشت ویلي و چې د پاکستان سره همکاري کوي چې دغه غیر قانوني مرکزونه چې دا ډول ودونه ترسره کوي له منځه یوسي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خپل ویب پاڼې کې لیکلي چې که څه هم پاکستان د انساني قاچاق د مخنیوي لپاره اساسي معیارونه نه دي پوره کړي، خو په دې اړوند د پام وړ هڅې کوي. شکیب جانه ډیره مننه کوم، په خیر اوسې. لمالتیا څخه ډیره زیاته مننه کوم. بیرته ګرځو د افغانستان د سولې او جنگ بحث. د افغانستان په جنوبی حوزه کې د جګړې پر ضد او د سولې په پلوي د ولسونو فعالیتونه زیات شوي دي. ځینې کورنۍ وایي چې سولې ته د رسیدو په خاطر د خپل عزیزانو د قاتلینو بخلو ته چمتو دي. د زهیر احمد سترګې د ماین د چاودنې له امله وتلې دي. د زموږ همکار عزیز الله پوپل سره په خبرو کې د خپل روغتیا په پرتله سوله مهمه بللې ده. که موږ په سارا کې وګورو ماینونه کرل سوي دي، اوان د غټ مرمۍ دي. د سړک د غاړي په ماین چاودنه کې د قرباني زهیر احمد زنداني د ژوند کیسه له کړاوونو څخه ډاکه ده. نږدې 15 کاله مخکې د سړک د غاړي په ماین چاودنه کې دواړه سترګې ووتلې او کشره خور یې ووژل سوه. نوموړی د کور مشر دی او د کورنۍ اقتصادي پیچ ته هم اوږه ورکړي. زندانی د میوند ولسوالۍ او هلمند ولایت تر مابینز پر لوی لار د تک په حال کې وچی د سپرلی پروسی سدوسی بس موټر د سړک د غاړي ماین چاودنه وسول. نو د کور کوي په پایه زو منو هغه می چسترګم د لاس ور کړی دی. وس خاص لکه څنګه چې په خوا می کول هغه رقم کار نه سم کولای، خو بیا هم د خپل کورنۍ اقتصادي مشکلات سره د کورنۍ مشکلات سره مبارزه باندې وسم په پټ سترګو اختامه خامخا ډیر دي مشکلات. خو نوموړي ته تر خپلې روغتیا هم اوس سوله تر ټولو لوی ارمان دی. د دې موخې ته د رسېدو لپاره تیر کال په لسو پښو اووه دېرش ورځې د سولې له ولسي حرکت سره پلی تګ وکړ. نوموړی سوله د ولسي افغانانو څخه د نوري قربانۍ د اخیستلو د مخنیوي په مفهوم بیانوي.
اتلس کسان موږ جوړ جنو ته شپږ سلويش و سلويش کسان په دې کې شهیدان سول درغه د پر ورسدل چې سدسي بیرته ور پر واغستې بیا موږ راوتلو اغه رښتیا مېن اول دونې تاوان نو کې لکه ور چې تاوان وکي مېن چې شو د پرزو خلک خوش کله خو مټر چې بیا ور واغستې ګر سره انسانان په کښوی لیکل زکه ما زما خپل کښناکه خور مار ځنه سره بیا ولې اغه ما په دغه موټر کې وس وسول د لاسم ورکړ د ژوند لټولو سختیو سره سره زنداني وای چې چمتو دی یو بل سره قرباني هم ورکړي د زیاتی چې د سولې دراتګ لپاره غواړي د خپل خور قاتلین وبخشي او خپل پړندو سترګور څخه لکري کې پراته خپل ژوند ته ادامه ورکړي موږ درته نور قرباني ورکوله خو قرباني چې ورکړل لا وسم قرباني ورکو خو د سولې لپاره ډیر کوشش کو نو موږ دغه اول موږ دغه مقصد وسم موږ دغه مقصد دی کده سولې لپاره یار کار کو خو موږ زر سولې غواړو مقصد موږ زر سولې ده جنوبی ولایتونه چې د تیرو اتلس کالو جګړې پترڅ کې اوسیدونکو د سر درانه ځانونه غاللی د جګړې پرځد ولسی خلکو حرکتونه پکښې ورستر بلیزاتیږي دوی ورځ وړاندې د لشرګا شار په لسګونو اوسیدونکو د سولې او اوربان په ملاتړ لاریون وکړ او د جګړې قربانیانو پکښې وویل چې د سولې د راتګ لپاره چمتو دي ان د خپل عزیزان او قاتلین هم وبخشي نشه توګه احساس ژوند او رښتیا وکړي دی واجشکار په توګه زله تاسو څخه غواړم چې مخدرات استعمال نکړي د جنگ جګړو ترڅنګ د نشه یي توکو کاروبار د افغانانو لپاره یو بل جنجال دی د خوست په تڼیو ولسوالۍ کې قومي جرګې د مخدره موادو پر کاروبار او استعمال بندیز لګولې ده مشرانو له هغه وروسته دا فیصله وکړه چې څومره مخکې په دغه ولسوالۍ کې یو کس د نشې په حالت کې یو شمېر کسان ووژل او څو تنه ټپیان کړل ابراهیم رحیمی پر ریپورت لري د تڼۍ ولسوالۍ دغه قومي جرګې دی وټړون په نتیجه کې په خپل ولسوالۍ کې د مخدره موادو پر خرڅلاو او استعمال بندیز لګولې دوی د خپل پریکړې د خطر تطبیق لپاره قومي نغه تړلې دغه قومي مشران وروسته له هغه د اقدام ته اړشل چې سمده مخه پټنۍ ولسوالۍ کې یو کس د نشې په حالت کې د واده د مراسم پر ګډونوالو د بریټ پترس کې یو شمېر کسانو ته مرګ ژوبله واړوله وړو ماشومان ټول په دا وخت شوې دي چې مقصد مرګ دی ګور دی خدي باد چور دی چپاول دی ټول په نشایي موادونو د ژوندۍ وخت دی میګه دغه ته د کومینار تل شوې چې مقصد دا شاید دی میګ د مانز نه ایسي ژوندۍ به تعلیم پته شو ان شایي مواد ته مخه کړی دو د قومي جرګې تر پریکړې مخکې د زین نور ولسوالۍ په سر د تڼۍ ولسوالۍ په زیاتره دوکانونو کې هم مخدره مواد په آزاد ډول د روغ دوکانونو د لاسرسي وړ وو د مشران له حکومت نه هم غوښتنه لري چې هم د نشي توکو د مخنیوي لپاره کوټلې ګامونه واخلي او هم د بیروزګار ځوانانو د سالم مصرفیت په خاطر کاری فرصتونه برابر کړي کنه شایي هغه پیدا کوي کنه شانه وي غلطه او زی غلاکو حکومت یو څوک پیدا کوي هغه مصرف شول چې مصرف شي بیا نشته هیڅ شي نه نشاشته نه غلاشته خو وړه خلک چې دی به کور پړندې به کورانوستي دې د پوره د کومینر غوښتي چې دې په بارکه یو څو وایي چې حکومت سره وایي بل چا سره وایي تر دې مخکې د خوست په ځین نور ولسوالۍ کې هم قومي مشرانو او ځوانانو د نشئی توکو د کاروبار او استعمال د مخنیوي لپاره د قومي جرګو په تړونه او پریکړو تکیا کړي ابراهیم رحیمی امریکا هغه آشنا تلویزیون زموږ اپ وړیا دی ډاونلوډ کړئ پښتو ژبه انتخاب کړئ او د افغانستان او نړۍ تازه خبرونه په زړه پوري ویډیوګانې عکسونه او ګڼ نور مطالب په خپل موبایل ومنئ وی او ای افغان او وی او ای افغانستان د نن لپاره مو خبرونه هم دومره دلته په واشنگتن ڈی سی کې زحمت کې دوست او زما همکاران دوست لپاره اجازه غواړم تر بیا